بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم حاجی صاحب بخیر اغلی رمضان دی مبارک شه خای صاحب تاسو دا دوای واخستلو دا روغن بلسان ٹھیک دا کلا واخست سمرا کال مخکی مشوره پاکستان تا سمرا کال مخکی یو کال مخسی ها مشره قیمتی شاید کنه ها دا سینور کسانو چې ورشته دا صحیح کلا کلی تجربه به ورام شه دا واخستلو کنه دا روغن بلسان دا هغه واخست دا یو 115 شپته در 115 شپګنیم سو دا 1300 ریال خاصه فائدہ وشو الحمدللہ فائدہ دغه کمزوری دی چې هغه دی کنه ها سلام برابر ایشا الحمدللہ تام واخسته کنه وروره اده په پلار ته واخسته ها پلار ته ها صحیح ما دا یو کاسته غته مې واخسته ها صحیح ده او دا موږ سره زعفران مشته خالص زعفران دا پیسې او دا سرمه مشته خدا پیسې به واخلو دا سرمه مشته دا 500 ریال یو سرمه دی دا وروشه دا اسمه سرمه دا زو اچاو بس ته پیسې ورکا موږ شه بس مسی لاړو سلام علیکم تمه کو کونتی مسن خا بس باندې زیدا وسمنه دا وسو تا څومره شو چې سره مزار کړی 330 او 100 ریال دا وسو دوا زعفران شو 530 ریال صحیح ده جا دا تر باقي زه خپل خبرونه کوم دا لا خپل امر دی بل دی دا ویا ریالیتا ویډیو مزار زه دا راځم ته کې واچو دا رمضان توفه دی خا رمضان سره یو اتر توفه راکو دا هغه دا په خیر راغلی ان شاء الله کوم ځای دی افغانستان پاکستان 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 خبرو را دا پښتو کې ویډیو جوړاوم دا سړی راغلو یو کال مخکې دوای واخیستل وای الحمدلله کمزوري دا پلار دا درد مرد لپاره الحمدلله الله دې شفا راکړو اوس دا نور واخیستو دا نوم د روغن بلسان ٹھیک ده دا وګوره دا بدن پهاړي علاقه کې دا درخ نه راتابېږي قطره قطره راځي بیا هلته هغه بدوان دی هغه جمع کوي او دا خرڅوي صحیح ده دا وګوره اوس دا منګه مؤسسه کفیل مؤسسه نوم ده دا مؤسسه جوهر ال صدیقی دا سیل پیک ده په یوټیوب کې ورشه بلسان آیل وریکا زما هر ویډیوګان برازي او دا وګوره 00966551543340 دا واتساپ نمبر ده او موبایل نمبر هم دغه دی او دا موبایل نمبر دی 0542386100 دا موبایل نمبر دواړه دی واتساپ په دغه کې دی ٹھیک ده دا دوائی هر سی بیماری دما شوګر بیاورا جوړا کمزوری یرقان بواسیر هر سی بیماری لپاره ده دلته موټو موټو لیکلی ده اندرونی بیماری لپاره شوګر لپاره بیاورا جوړا کمزوری یرقان هر سی بس دا ماته په واتس اپ کې یا په یوټیوب کې دا ما چینل وګوره هلته هر سی بیماری طریقه لیکلی ده او دا دکان منګه لیک چینج شو ریده مخکې مخکې آلتا و دکان دا وګوره مخکې آلتا و دکان دا مخامخ دا بلډینګ کې دا نوم دا فندق محراب طیبه ٹھیک ده دا 309 نمبر گیټ ده چې بهر ته راځي دلته کجور منډي مخکې اوس ما ته شو دی ځنه سیده په دکان کې برازو دا وګوره دا دی ځنه برازي سیده دا لار ده دغه دکان دی ښه دا مؤسسه جوهر ال صدیقی للتجاره او دغه موبایل نمبر دا واتس اپ هم دغه دی په دغه نمبر کې دا موبایل نمبر هم ده ٹھیک ده ان شاء الله دا ځای نوم واجهه قبا وای دا قبا روډ کې چیزی کنه قبا مسجد کې سیده دا هغه روډ ده ابي لالا ٹھیک ده هغه روډ ده نور هر څوک راځي ان شاء الله ما ته په ټلیفون کې اډرس زبا وایم ٹھیک کولن ته مسجد ته وایګه دا اوس ما سیل پیک دا ما کلاو کو دی سیسا دا وہ گو رہی دا منگا سیل پیک دا دا ریٹ لگی دی دا دا صدیقی سیل پیک دا دا اس منگا دا سیل پیک نوی بکو دا وہ گو رہا دا سیل پیک دا دمان خواب زمان نوم کن نور دیر کسان با خرسائی اگر ٹول درو گئی زمان دا مدینہ منورہ کی یو دکان دی پا سعودی عرب کی ٹھیک دے انشاءاللہ دا کلا کلا په کراچی کې ملاویږي او په افغانستان کې په کابل کې ملاویږي کلا کلا ٹھیک دی ان شاء الله
دا وګورم دا یو سو پنځه شپتريال والا ٹھیک انشاء الله دا سیل پیک ددا دلته ملکلی دا بلسان آئل دا یوٹیوب کی زما چینل کی ورشه هر سے بیماری آتا اردو کی خبر رکھاؤ. السلام علیکم.